او نیکې هیلې مې ومنئ. امید د ښه به یاست. نن یو څه په کلیوالي جامه کې راغلی یم. نن موږ تاسې ویډیو ایډیټ باندې بحث کوو. عملا ویډیو ایډیټ تاسې ته درښیم چې یوه ویډیو څنګه ایډیټ کیږي، یو راپور چې کله جوړ شي، عکاسي وشي، مرکې وي، کلیپ وي، دغه څنګه موږ راواخلو په خپل راپور کې، ځای په ځای کړو، غږ ورسره څنګه اضافه کړو، متن ورسره څنګه اضافه کړو، لیکل څنګه وکړو، په دغه راپور باندې نوم څنګه ولیکو. په دغه باندې زه تاسو ته ډېر ساده پروګرام دی چې په ټلیفونونو کې کار کوي. تاسو کولی شئ ځان ته راپورونه ثبت کړئ، ویډیوګانې وکړئ، مرکې وکړئ او په همدغه پروګرام کې ثبت کړئ یا په دغه پروګرام کې جوړ کړئ، ایډیټ کړئ. د کاین ماسټر په نامه دی، د پلی سټور نه ډاونلوډېږي او نور طریقه او لاره چارې زه تاسو ته په دغه ویډیو کې درښیم. او عملا زه یو درس د ویناوالۍ فن یو درس دی یا یو ډیپلومه ده، عملا تاسو ته زه هغه ایډیټ کوم. تاسې وګورئ چې څنګه ایډیټ کېږي. بیا کولی شئ راتلونکي کې خپل درسونه، راپورونه، مرکې په دغه پروګرام کې ایډیټ کړئ. دا پروګرام چې تاسې وینئ دا کاین ماسټر دی. دا ما تیار ډاونلوډ کړی دی. فقط به تاسې لاړ شئ په پلی سټور کې به ولیکئ کاین ماسټر. کله چې تاسې پلی سټور کې کاین ماسټر ولیکئ خپله درته همدغه پروګرام راوړي. فرضاً دلته لیکئ چې دا د کاین ماسټر تیار راوړو. زما ټلیفون ته تیار ور انسټال دی. تاسې کولی شئ چې ګوره دا زما ټلیفون تیار ور انسټال دی، انسټال نه غواړي، دلته فقط اپډیټ غواړي، ور انسټال دی. تاسې کولی شئ همدا پروګرام خپل ټلیفون ته انسټال کړئ پلی سټور نه. پلی سټور پر ټلیفون کې شته. کله چې تاسو انسټال کو نو تاسو ته دغه رقم شکل راوړي په ټلیفون کې لکه دا. نو اوس تاسې طریقه درښیم چې دا څنګه استعمالیږي. کاین ماسټر خلاص شو. دلته پکې ما بېلابېلې ویډیوګانې جوړې کړي دي. دا ګوره دا ټولې ویډیوګانې ما جوړې کړي دي، تیار ثبت دي، دا ډیلیټېږي هم، درسونه دي، ویډیوګانې دي. موږ راځو نوې ویډیو جوړو. نوې ویډیو جوړو تاسې په اول راشئ، دا علامه به کلیک کړئ، دغه مثبت علامه چې ده، دا چې مو کلیک کړه تاسو ته په دغه سایزونو کې هر سایز کې چې تاسې ویډیو جوړوئ، عموما موږ یې په دغه لاین سکیپ کې جوړو، په دغه سایز کې جوړو. دا به کلیک کړئ. چې دا تاسې کلیک کړه اوس اتومات درته دا اپشنونه راځي، مختلف اپشنونه دي. اوس تاسې اول که ویډیو راخلئ د خپل ګالري نه، ټلیفون ګالري نه، دغه میډیا علامې ته به ځئ، دغې څخه به ویډیو راخلئ. ګوره دغه میډیا علامه چې ده دغه باندې ویډیو راخیستل کېږي. دغه بل علامه چې ده په دې باندې اډیو راخیستل کېږي. تا چې کوم غږ ثبت کړی دی یا اواز ثبت کړی دی، که ته غواړې اوس دستي کوم اواز ثبت کړې، کولی شې دلته یې د ویډیو سره اواز ثبت کولی شې دلته یې ثبت کړې. یا فرضاً دا چې خلاص کړې، دا لایر چې خلاص کړې، تاسو لایر اوس کار نه کوي ځکه موږ کومه ویډیو نه راخیستې. راځئ اوس اول ځو دغه میډیا ته ځو. دغه میډیا له لارې موږ د خپل ګالرۍ څخه ویډیو راخلو. ګورئ زه پرون ما په خپل کیمره کې ویډیو کړې ده د هیواد پوهنتون نیالګیو کینولو اشر و. ګوره دا ویډیوګانې مختلف شارټونه لري. زه ټول انتخابوم، جلا جلا شارټونه دي، دا ټول زه انتخابوم. ګوره هر یو چې انتخابوم اتومات دلته راځي ګالرۍ ته. فرضاً دا انتخاب که دا شارټونه ټول زه انتخابوم چې بیا دې کې وروسته زه ایډیټ کوم چې کوم برخې مهمې دي هغه پکې راخلم، کوم چې غیر مهمې دي هغه ترې لرې کوم. دا زه یو راپور جوړوم، 1 دقیقه یا 2 دقیقو دپاره دا راپور زه جوړوم. درنو زده کوونکو تاسې وینئ چې دا یې دغه ټول راغلي دي راپورونه. ګورئ که چیرې مثلا موږ کولی شو دا شارټونه ډیلیټ هم کړو. دا ما کلیک په وکړو، دلته ډیلیټ علامه وایم، ګوره
مثلا دا زما نه دی خوښ دا شاټ یا دغه دی دې باندې ډیلیټ ومه. صحیح ده. دا د ډیلیټ آپشن دی البته هغه اتوما ډیلیټ شو. فرضاً دغه بل هم ډیلیټ ومه ځکه دا شاټونه ډېر دي. زه هم دغه کفایت کوي چې وری شو. تاسو ګورئ دا شاټ هم ډیلیټ ومه ځکه تکراري دی. دلته اوس نو دلته یو کار بل هم کېږي و دا چې زه کلیک کوم آواز لري. صحیح ده. ښه دا خو عکس و دا ویډیو ده دا آواز لري. که غواړئ د آواز یې کم کړئ په دې به کلیک وکړئ. دلته تاسې وینئ چې دغه د علامه راوړي. دغه علامه باندې به کلیک وکړئ. کلیک چې وکړئ بیا کولی شئ دغه اړتونه چې کموئ ځکه راپور دپاره باید آواز کمي ځکه دلته متن غږ ورسره دی که نه. زه اوس وروسته غږ هم یوځای کوم بیا تاسې څخه معلومیږي. ګورئ دغسې د بل آواز هم کمومه تر څو هلته په راپور باندې بیا کم بد اغېز ونه کړي. ښه دا هم ډیلیټ ومه. دې آواز هم کمومه. تاسو ښه دقت ورته وکړئ. زه یې ښه تفصیلي جوړم. ګورئ په دغه ویډیو ایډیټ دومره سخت کار دی. تاسو ګورئ د 1 دقیقې 2 دقیقو لپاره دغه عادي ویډیو ایډیټ څومره خواري غواړي. دا چې بیا یې غټ خپرونې څوک جوړوي برنامې جوړوي. ګورئ دلته اوس یو بل کار هم کومه. دا تاسې وینئ دا کوم ځای باندې چې ما دغه ودرو علامه ودروله دغه برخه زه غواړم دغه برخه دغه کړمه ډیلیټ کړمه دا نوره پرېږدمه. دلته راځو نو په دغه باندې کلیک وکړئ. بیا په دغه غیچي باندې په دې چې کلیک وکړئ فرضاً که ښي طرف تاسې غواړئ ډیلیټ کړئ کولی شئ په دغه علامه باندې کلیک وکړئ. که غواړئ چې ویډیو چپ طرف ډیلیټ کړئ په دغه علامه کلیک وکړئ. که غواړئ راسته طرف یا ښي طرف ډیلیټ کړئ په دغه علامه کلیک وکړئ. که غواړئ فقط ویډیو په منځ دوه کړئ ډیلیټوئ نه دغه علامه باندې کولی شئ کلیک وکړئ. صحیح ده. زه اوس غواړم چې هغه اول طرف یا چپ طرف ډیلیټ کړمه. تاسو ګورئ چې دغه علامه وهمه هغه ویډیو اتومات ډیلیټ شو هغه طرف یې ډیلیټ شو. ګورئ اوس یې دا بل طرف هم ډیلیټ ومه. صحیح ده. دغه علامه باندې کلیک وکړه. که غواړئ چې مثلا ډیلیټ شوي ویډیو بیرته راوړئ او نه غواړئ چې ډیلیټ یې کړئ دلته دغه څنګ کې وینئ د انډو علامه ده په دغه باندې کلیک وکړئ. ګوره اوس کلیک به کومه ویډیو بیرته ماته راوړي ډیلیټ شوې برخه. زه غواړم وګورم چې ویډیو کمپلیټ شوې ګورئ یو څه اول سر وراچومه. دلته غواړم ویډیو منځ باندې دوه کړمه. مخکې مې طریقه درښودلې وه اول نه دویم نه دریم دغه راځم سپلیټ آرټ پلای هیډ دی که په څه نامه دی. ګورئ اوس دا ویډیو بیخي هغه جلا شوه. دا چې مثلا کوم ځای پورې زما په کار دغه ځای پورې ځمه کوم ځای پورې غواړم ډیلیټ کړم ډیلیټ ومه نوره بیا پرېږدمه فرضاً دغه ځای پورې. اوس دا د چپ طرف دا ډیلیټ ومه. صحیح ده. ګوره هغه ویډیو شه منځ کې خرابه برخه مې ترې ویستله مخکې یو ویډیو دواړه منځ کې یو برخه وه چې هغه زما نه وه پکار هغه مې لرې کړه. دې اواز هم غواړم چې اواز خو یې کم دی نور یې کم کړمه چې ښه دغه اوله برخه یې خرابه دا هم ډیلیټ کړمه دغه ځای نه به یې شروع کړم.
ښه بیخي دا به هم ډیلیټ کړم ځکه نو دلته تاسې خپله بیا کولی شئ ویډیوګانې ډېرې شوي دي چې کومه برخه ډېره په زړه پورې ده کومه ښه ده هغه مهم برخې ترې راغلی البته ځکه ژورنالیستان عموما د یوې دقیقې 2 دقیقو ویډیو یا راپور دپاره په ساعتونه ویډیوګانې کوي په هغه کې هغه ډېرې مهمې برخې ترې اخلي ګوره تر اوسه پورې دلته دغه د پوهنتون رئیس اماده نه و کار ته دلته چې کار ته اماده کېږي دغه برخې راغله ما نور هم ډیلیټ ومه صحیح ده ټولې ناسم شاټونه مې ترې وویستل ګوره مهمه برخه مې راواخیسته چې رئیس د پوهنتون نیالګی کې نه وي زه منځ باندې 2 کومه دغه ځای پورې زما په کار و نور که ښه شاټ پکې وراخلم که نه دغه ویډیو ډیلیټ وم بله ویډیو بیا راخلم فرضاً دغه برخه به ترې ډیلیټ کړم او دوه به صرف راواخلم صحیح شو ښه دغه د ویډیو وروستۍ برخه ټوله ډیلیټ وم صحیح شو دغه ځای پورې دلته نو کلیپ دی چې مهربانی سلام څنګه چې تاسو چگونه که شما میبینید بهتر سر چگونه ګوره دلته غلط شوی دی دغه اول برخه کې غلطي ده دا تیزه وباسم صحیح ده چگونه ګورې دغه سر مې غلطي ډیلیټ شوه چگونه که شما میبینید ښه اوس هم لږ برخه به ترې ډیلیټ کړم چې ښه راشي داسې چگونه که شما میبینید امروز جمعی از استادا و معسرین آمدیم به پایواز از بهار سال نو 1401 بخیر خواستیم به خاطر سرسبزی و به خاطر از اینکه از هوای خوب استشمام بکنیم نهالا را غرس کردیم و امید ما از تمامی اعضای جامعه ای است که هر کس به نوبه خود به این سرسبزی جامعه سهم بگیرند و خود نهالشانی صدقه جاری است. تشکر. نهالشانی صدقه جاری است. تشکر. جاری است. تشکر. تشکر. بس دغه اخیری برخه هم زه دا ډیلیټ ومه اوس نور شاټونه دي مختصر ګوره دا شاټ مناسب نه دا هم ډیلیټ شو خبره ده که تاسې ګورئ زه د دغه اواز ښکته کومه د ویډیوګانو چې بیا هلته زه غږ ورسره وروسته راپورته کومه راپور ما ثبت کړی دی چې هغه سم راشي ښه تاسې دا وروسته شاید د غږ سره وروسته دا ځینې شیان ایډیټ شي بیرته ځکه چې اواز سره دا هم ډیلیټ ومه دا ویډیو مناسبه نه ده بسم الله الرحمن الرحیم جانب مولوی فضل من الله فضلی الرحمن الرحیم جانب مولوی فضل من الله فضلی خطیب و امام مسجد عمر فاروق قصبه تشکر از جوانای پانتون هپاد که برای غرس نهال کمر بستند. ګورئ دوستانو زه غواړم دلته د مولوي صاحب ویډیو باندې لیکلی مو کوم لکه په تلویزیونو کې چې راځي نوم ولیکل شي او موقف دا لایر تر اعظم ګوره لایر مې کلیک لایر دلته ټیکس د ټي په نامه چې دی ټي
زه به تاسو ومخم دغه ټی چې دی دغه کلیک کوم صحیح ده دغه ټی ان ټیکس دا چې کلیک کوم دلته ماته داسې کیبورډ راوړي او لیکل کوم ګوره ژبه انګلیسي ده پښتو ته اړوم مولوي فضل من الله فضلي دی صحیح ده زه لیکم مولوي فضل من الله فضلي دلته اوکې کا اوکې چې دی که په دغه سکرین باندې دا نوم راوړو صحیح شو دا نوم داسې کولی شي غټ کې کوچنی کې داسې ګوره خوند نیولی شي دلته په دغه غاړه کې اپشنونه دي ګوره دغه د ای اپشن چې دی ما کلیک په وکړو دلته کولی شي فونټ ته سایز ډول ورکوي چې کومه بڼه باندې فونټ راشي ګوره فونټ یې څه ډبل شو دغه انیمیشن دا چې دغه نوم اوله کې څنګه باید ولیکل شي کولی شي مختلف دغه دلته دا ورکوي ګوره فرضاً که دا ورکوي داسې راځي که دا ورکوي داسې راځي دلته یې کولی شي قرار تیز سلو راولی دغه اپشنونه هم شته صحیح شو دا کولی شي بیا دغه دویم نه دریم اپشن چې دی بیا څنګه کولی شي نوم بیرته چې ځي څه کومه بڼه باندې ځي ګوره چې بیرته ورکېږي څه رقم لاړ شي دغه اپشنونه هم دلته شته دی نو ښه دا اپشن پکې سم دی ګوره هر کله چې دغه راوړو په دغه نوم به کلیک کوئ لاندې ګوره ما کلیک به وکړو بیا یې راوړي دا شیان درته که کلیک ونه کړي نه یې راوړي صحیح ده فرضاً زه یې ته درښیم چې څنګه کلیک به کوئ دلته علامه کې در وښیم دغه زیډ چې وینئ ګوره نوم لیکل شوی دی په دغې به کلیک کوئ بیا هلته اپشنونه ته راوړي ګوره ما کلیک به وکړو اپشنونه یې راوړو لاندې به راځئ ګورئ دغه بیکګراوند کلر کې تاسې وینئ بیکګراوند کلر باندې زه دغه بیکګراوند کلر په دې باندې زه کلیک کوم ګوره هلته لاندې بیکګراوند مو واخیسته اوس راځئ دا بیکګراوند یې زه غواړم تغییر کړم صحیح ده دلته رنګونه دي کولی شي چې څنګه رنګ ورکوئ دا تغییرېږي فرضاً زه دا رنګ ورکوم ځکه دا د هېواد هغه لوګو ده ګورئ نوم هغه بڼه خپله کړه فرضاً دا کلیک شو اوس غواړم بل نوم ولیکم چې د حضرت عمر جامع جماعت خطیب صحیح شو د حضرت عمر رضی الله عنه جامع مسجد خطیب ګوره دا یې هم راته راوړو دا غواړم چې دې سره یو ځای کړم دا به لږ پورته کړم دا به ورسره داسې راوړم هغه څه چې په بل نوم باندې ما اپلای کړه په دې باندې مې غواړم چې هغسې کړم صحیح ده تر څو دواړه په یو وخت یو رقم راشي ښه ګورئ اوس راځو بیکګراوند ته دې ته بیکګراوند ورکوو فرضاً دې ته زرغون بیکګراوند ورکوم داسې بیکګراوند ورکوم بیا کولی شئ دا داسې وګورم چې کوم ځای پورې تاسې غواړئ دا نوم واوسي کولی شئ دا سر نه ونیسئ خپله مخ ته ځي فرضاً اوس ګوره اوس دا خبرې کوي نوم خپله راځي اتومات ګوره ورته غرس نهال کمر بستن به همه جوانان افغانستان ګوره ډېر تیز پلی شو تاسې کولی شئ چې دلته یې دغه سایز یو څه 2.0 شو دا به هم دغسې کوو چې تیز پلی نه شي راځي اوس ته ګورئ غرس نهال کمر بستن به همه جوانان افغانستان که در این فصل باید ما مرد و زن کوشش بکنیم یک نیال یا بالاتر از این وسط توان داریم باید یک نیال غرس کنیم یک یاد دا خو دا د مولوي صاحب کلیپ هم برابر شو اوس تاسو ته ګورئ دلته ویډیو ده زه دغه اول سر دې کټ کړم دا به کټ کړم دویم تاسې وینئ چې دغه ویډیو چپه ده په دا ویډیو چې کلیک وکړئ ګورئ دلته دغه علامه
دغه روټیټ صحیح ده دغه باندې کلیک کول تاسو کولی شئ چې ویډیو هر خواته واړوئ دا د ګوره ټول سکرین د برابر شو زه به یې دغه اواز هم ختم کوم برای شما هم بیا آریت بیا دا ویډیو چمتو شو اوس راپور چمتو شو دې ته اوس زه غواړم چې اواز راپورته کړم غږ ورسره یوځای کړم یا خبر ورسره یوځای کړم دوستانو موزیک تاسو ته ما مخکې ویلي وو چې موزیک په دغه آډیو راخیستل کېږي آډیو تاسو ته ما ښودلی وو دغه علامه چې ده که تاسې غواړئ دغه ویډیو جوړه شوې ده که تاسې غواړئ چې موزیک راواخلئ همدغه علامه وهو اتومات دا د ګالرۍ ته راغی ګالرۍ کې ته اوازونه ثبت کړي دي دلته مثلا فولډر دي کوم فولډر کې اواز ثبت دي فرضاً ما وایس ریکارډ کې اواز ثبت کړی دی د راځم وایس ریکارډر کې به حتما یو راپوري یو شی چې ما مخکې ثبت کړی ده هغه راخلم دا د هېواد پوهنتون د نیالګیو کېنولو اشر په نامه دا دی دغه مثبت علامه چې ده مثبت علامه وهو دا تاسې وینئ دغه مثبت علامه چې ووهو اتومات راځي هلته زموږ ستاسې هغه پروګرام ته دا د اواز راغی د نیالګیو کېنولو چې کوم راپور دی هغه اواز راغی نو دلته کولی شو استفاده یې کړو فرضاً دغه نور راپور ما ډیلیټ کړی دی فقط تاسو یې طریقه درښیم چې تاسې دغه د غږ یو ځای کول ورسره ثبت کړئ دلته مخکې ویډیو کې موږ د ویډیو کټ کولو وویل عینا دغه اواز هماغسې کټ کېږي فرضاً که اواز کې غلطي وي ته غواړې چې دلته اواز په منځ دوه کې هماغه پروسه ده دلته ګوره راځئ دغه غیچي ته راځئ په غیچي کې تاسو ته دغه ښیي کې په اواز دغه چپه طرف یې کټ کړئ هغه اول اپشن وال کېږي که راسته طرف یې کټ کړئ دوم اپشن او که په منځ باندې فقط دوه کوي او کټ نشي دغه دریم اپشن وال کېږي نو پوهنتون لپاره د هېواد پوهنتون لخوا د نیالګیو کېنولو اشر ترسره شو د هېواد پوهنتون ګورئ همدغه لږ به دغه وږد کړو چې د اواز تاسې واورئ اشر ترسره شو د هېواد پوهنتون له لورې د کابل ښار قصبې موټر پروشې سیمې اړوند عربانو ښارګوټي کې د نیالګیو کېنولو اشر ترسره شو د دې اشر په ترڅ کې د هېواد پوهنتون دا راپور شو اواز ورسره یوځای شو او نور راپور ما ډیلیټ کړ فقط دغه په دې خاطر مې لنډ راواخیستو چې تاسې ووینئ چې غږ څنګه ورسره یوځای کېږي غږ به مخکې له مخکې تاسې په ټلیفون کې ثبت کړی وي نو دا چې کله پروسه ختمه شوه موږ ستاسې راپور دا بشپړ شو غږ ورسره یوځای شو نومونه ولیکل شو اوس راځو دا څنګه ثبت کړو دغه علامه چې وینئ دغه علامه به ووهئ دلته اتومات تاسې ته دغه راځي دغه بیا به راشي ایکسپورټ ته دغه ایکسپورټ علامه چې وینئ دغه به ووهئ فرضاً داسې اوس موږ ستاسې دغه پروژیکټ یا راپور چې دی ثبتېږي نو دا مو ویډیو ایډیټ و کله چې دا ثبت شي هلته په ټلیفون کې د ایکسپورټ په نامه خپله اتومات تاسې ته دغه راوړي هلته اتومات ثبتېږي بیا که راپور دروند وي کنورټ کولی هم شئ نو دا مو ویډیو ایډیټ و که بیا هم تاسې ستونزه لرئ کولی شئ په یوټیوب کې د دې پروګرام په اړه ډېر معلومات شته یا کولی شئ زما نه پوښتنه وکړئ ډېره مننه ژوندي اوسئ قدرمنو زده کوونکو د ویډیو ایډیټ په اړه مو دا معلومات ترلاسه کړه امید دی تاسې پریکټس کوئ په خپل ټلیفون کې بیا زه تاسو ته تر دې وروسته راتلونکي کې ځینې موضوعات در کومه چې په هغه باندې به ماته له خیره ویډیویي راپورونه جوړوئ او په دغه کې به یې ایډیټوئ تاسې اوس دستي یوه موضوع هره موضوع چې ستاسې خوښئ مخکې به موضوعات ډېر درکړي دي راپور جوړ کړئ هغه موږ چې د خبر د پیدا کولو درس و
هغه معلومات ورکړو شپږم اووم لوستو البته چې خبر څنګه تولید کو که فرهنګي راپوري که سیاسي وي که روغتیایي برخه کې وي د ښوونیزه برخه کې وي یو راپور ماته جوړ کړ ډېر لاندې او په دغه کې پروګرام کې ایډیټ کوي موږ ته راواسته موږ به خبري ټولګه جوړو کو خپل ادرس نه به خبره کو ښه وخت